کوي په دې ډوله توجه ورکوي چې پیسې ولګوه انفاق وکړه خرچه وکړه نو د اسلام ټول تقریبات د انفاق سره تړلي دي مثلا وایي ستاسو که وړوکی وشو نو وی مبارک شه یوازې نه عقیقه به کې ګوره وړوکی وشو وی که دا جینۍ یي نو بیا به یو پیسه یا یو چیلی لالی او که فرض که دا لکي نو بیا به 2 چیلی لالی نو انفاق د ماشوم د کېدو سره وتاړو وی ما وله واده کوم وی چې واده کې نو وی ولیمه به کې نو د واده سره ولیمه وتړله نو وی ما نه غلطي شوي وه غلطه خبره مې کړې وه قسم وی قسم مات کا خو بیا به 10 مسکینانو له خوراک ورکې بیا یې د انفاق سره وتاړو وی ر طلاق څه خبره راغلې وه وی چې ر طلاق د خبرې چې هغې ته چې یي نو هغې دپاره یې ورته وویل چېرې که فرض که ته دا قسم له الفاظ تا د خولې نه ختلي چې انت که زهر امي نو بیا به ته دومره مسکینانو له خوراک ورکې او یا به ته دومره روجې نیسې او یا به ته غلام ازادې دلته بیا د انفاق خبره راله نو چې چېرته کې ذکر د دغه راځي د یو تقریب راغلی دی نو هغه تقریب چې دی هغه د انفاق سره تړلی دی نو وی وړوکی اختر دی نو وی وړوکی اختر کې و بیا څه کې وی د وړوکی اختر نه مخکې چې د روژې کومه شپه یي په دې به الله تعالی ټول خلق معاف کړی خو که څه پاتې نو د اختر په شپه به یې معاف کړي نو د اختر په ورځ به ویسار ښکلې جامې اغوندې او ته به بیا چېرته ځې بیا به عیدګاه ته ځې خو خطا نشې عیدګاه ته رتلو نه مخکې به سرسایه ورکې دې ته صدقه فطر وایي نو ګوره وړوکی اختر د انفاق سره وتاړو او چې لوی اختر نو هلته کې چې ته مانځه له لاړ شې د مانځه نه چې واپس راشې نو څاروی به حلالې دې ته قرباني وایي التم انفاق او دلته انفاق نو بیا تا ته ووي چې صدقه فطر چې دی دا به ورکول غواړي ځکه چې د الله تعالی چې کم خلق خوښي هغه خلق دی چې هغه سخیاني هغه انفاق کوي کم خلق چې جیب ته لاس کوي هغې صرف په خپله مسلمانان نه د هغې جیب هم مسلماني دا خلق سیریسي دا سنجیدی د دې دا خبره ټیک ده و چې کم خلق وایي چې نه خرچې ته خو تیار نه یم نو دا غیر سنجیده دی او دې ته بخیل وایي او بخیل د الله هم بدي شي او د مخلوق هم بدي شي د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به وایي د مکې د مدینې په ګلو کې کسان لیږلو اعلان به یې کوه چې خلقه صدقه فطر په تاسو لازم ده او صدقه فطر به ورکوئ وی دا صدقه فطر به د اختر د مانځه نه مخکې ورکول غواړي ځکه چا چې صدقه فطر د مانځه نه مخکې ورکړه دا صدقه ده او چا چې د مانځه نه وروسته ورکړه نو الفاظ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر عجیبه دي نو وایي چې تاسو به څه کوئ وامر بها ان تؤدي قبل خروج الناس الى الصلاه د مانځه نه چې تله د سهار مانځه له تلی نه د اختر نو چې هغې نه به یې مخکې ورکوي نو بیا څه وایي من اداها قبل الصلاه فهي زکات مقبوله چا چې د مانځه نه مخکې ورکړه نو دا بیا زکات مقبوله دی خو من اداها بعد الصلاه فهي صدقه من صدقات بیا سمپل صدقه شوه چې د مانځه نه پسې ورکوي نو کوشش به کوې چې ته اختر مانځه له ځې چې د هغې نه مخکې صدقه فطر وکړې وی دا صدقه فطر څه دی وی دا په مانځه کې چې ته کله خطا شې نو بیا سجده صحوه کې نو دا د روجو د خطایۍ یو قسم له سجده صحوه ده من اللغو والرفث کو فرض که ستا د خولې نه څه داسې غلطه خبره ختلي یا د روجې مناسب حرکت نه وه تا د هغه نامناسب حرکت کړی نو ته به بیا صدقه فطر وکړې نو هغه به پې کمپنسیټ شي په هغې به پټی ولګي نو صدقه فطر ورکول تاله لازم دي وی صدقه فطر څه شی دی وی دا په پیسو کې نه ده دا په جنس کې ده هر هغه سړی چې هغه ژوندی او د هغه سره نصابي نو هغه له پکار دي چې هغه صدقه فطر ورکوي وی یا به د غنمو نه ورکوي دې ته نصف ساع وي او یا به د وربشو نه ورکوي دې ته فل ساع وي یا به د کجوري نه ورکوي نو دا به هم ساعي او چې دا یا به د وسکو نه ورکوي نو دا به ورکول غواړي نو یا به د دې قیمت په بیا کوي نو په هر علاقه کې د دې خپل یو قیمت جوړیږي نو ته به د دغه تپوس وکې د غنمو تپوس وکې چېرې د غنمو صدقه فطر چې زه ورکوم او د دې څومره جوړیږي نو په پاکستان کې د دې مختلف ریټونه ښوولي دي نو یو ریټ دا دی چې د غنمو په حساب باندې پکار ده الخدمت والو چې کوم لیست جاري کړی دی نو 300 روپۍ به ورکې کو د وربشو په حساب ورکې نو بیا به 600 روپۍ ورکې د یو کس په سر که د کجورو په حساب ورکې نو بیا به 2000 روپۍ د یو کس په سر ورکې او که د وسکو په حساب ورکې نو بیا به 4400 په بونیر کې چې کوم عالم د مولانا نورالامین صاحب کوم لیست جاری کړی دی د هغې په حساب باندې غنم کو ورکې نو 200 روپۍ به ورکې
هغې د وربشو په باره کې هم 200 روپۍ لیکلي دي، اگر چې وربشې اکثر د غنمو نه ګراني. او که فرض که د کجوري ورکې نو د یو کس به 2800 روپۍ او که د وسکو ورکې نو د یو کس به 3600 روپۍ. کم کسانو باندې چې الله رحم کړی او هغې له ډېر شی دولت ورکړی، نو که هغه د کجوري په حساب ورکړي، مثلا هغه دی او د هغه 9 بچي دي، یو هغه دی، نو په هر سړي باندې خپله صدقه فطر ده او د نابالغ بچو صدقه فطر په هغه لازم ده. نو مثال په طور 2800 روپۍ د یو کسي، نو که فرض که دی 10 کسه جوړیږي نو 28000 روپۍ به دی ورکړي. نو 28000 روپیو نه به څومره غریبانان مستفید شي، څومره کورونه به خوشحاله شي او څومره کسانو باندې به اختر واقعي چې اختر شي. خو که فرض که دغه حساب د غنمو په حساب ورکړي نو د به 300 روپۍ یو کس ورکړي، نو 3000 روپۍ به ورکړي. نو په 28000 په 3000 روپیو کې ډېر لوی فرق دی. نو چاله چې وي الله ډېر زیات دولت ورکړی او هغه خوشحاله وي، نو هغه له پکار دی چې یا د کجوري په حساب باندې صدقه فطر ورکړي او یا دغه په حساب باندې د وسکې په حساب باندې صدقه فطر ورکړي. وی الله تعالی له چې ته څومره ورکې، الله تعالی دومره تا نه خوشحالیږي. کومو خلقو چې ورځ موندلې ده، نو قرآن کې وی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. نو دا آیات چې نازل شو، نو د دې په نازلېدو سره نو ایو صحابي چې واورېدو نو هغه وی ریشه د هغې صحابي نوم ابو طلحه. نو هغه وی جي چې الله وی چې ستا کم شی خوښ یې هغه ورکوي. نو زما یو باغ دی بیروخان نومې دی او هغه دومره قیمتي باغ دی، زما ډېر خوښ دی، زه یې خیراتي ورکوم. چې کله هغه خیراتي ورکوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چلو خو چې په خپلو رشته دارو یې تقسیم کا. وی دومره قیمتي باغ و چې په هغې کې چې د کم کس حصه رسېدلې وه، حسان رضی الله عنه هغه بیا په امیر معاویه رضی الله عنه په 6 لکه درهمه باندې خرڅ کړی. نو 6 لکه درهمه د هغې یو لږې حصې قیمت و. په هغې زمانه کې درهم هغه روپۍ ده چې یا د سرو به یا د سپینو به وه، زموږ په شان د کاغذونو روپۍ نه وه. دې نه پته لګي چې صحابه و چې ورځ موندلې ده، نو د قرآن د دې آیات د وجې نه موندلې ده چې په هغې باندې هغې یکدم اپیل قبول کړی دی او هغه کار یې کړی. یو بل صحابي دی د هغه نوم ابو دحداح دی او هغه چې کله واورېده د آیات من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، خدای له به قرض ورکوي، نو هغه وی ریشه خدای قرض غواړي، هغه وی او خدای پاک قرض غواړي. نو هغه په منډه باندې لاړو او خپل قیمتي باغ یو چې په هغې کې تقریبا 600 د کجورو ونې وې، خپل ټبر ته یې ویې د دحداح مورې راوځه دا ما الله له ورکړی دی. د دې وجې نه هغې ورځ موندلې وه. عثمان رضی الله تعالی عنه چې کله دا واورېدل چې رسول الله اپیل کوي د څه شي په جنګ تبوک کې د چندې، نو عثمان رضی الله عنه 300 وخان لدې ہوئے چې په هغې باندې د خوراک سامان پروتو او 1000 د سونې سکې دا چې ورکړی رسول الله صلی الله علیه وسلم به ترې کرړه رایستو. نو حضرت دومره خوشحاله شو چې حضرت به وی چې ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم، عثمان ته به هېڅ شی نقصان نه رسېد نن نه پس چې هر څه کوي. نو عثمان چې ورځ موندلې وه نو د دغې انفاق ته وجې نه یې موندلې وه. نو زما ستا دپاره د روژې نه پس چې کومه د اختر ورځ را روانه ده نو دا د انفاق موقع ده او کم خلق چې هغوی تکړی او هغوی له خدای پاک صلاحیت ورکړی، هغې له پکار ده چې د اعتکاف نه علاوه هغه د صدقه فطر اهتمام وکړي او د خپل حیثیت مطابق یا د وسکو په حساب ورکړي یا د کجوري په حساب ورکړي. دا د هر علاقې د بازار خپل قیمت دی، هغه د قیمت پته ولګوي، بیا کیلکولیشن وکړي او بیا یې ضرب وله ورکړي او بیا هغه ورکړي. نو زما ستا اوس 3 ذموارۍ دي. نمبر 1 الرټ پاتې کېدل دي چې خدای پاک د مغفرت کې مې فیصلې کوي. د دې اخري 10 ورځې 10 چې ورته وایي عتق من النار چې په دې کې چېرته مونږه شاته پاتې نه شو. د هغې دپاره د ټولو نه اسان کار چې د ماښام نه واله د ساره پورې دا ټایم زموږ په فضولیاتو کې ونه لګي. د هغې نه لږ ګران کار چې موږ د اعتکاف نیت وکړو او په اعتکاف کې کینو. او د هغې نه یو بل کار چې په هغې موقع باندې چې اختر چې کوم را رواني نو د هغې نه مخکې شب قدر وي، چېرته شب قدر مس نه کړو. نو شب قدر د مس کېدو دپاره چې کوم 4 کرایټیریا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولي، نو که زموږ والدین زموږ نه خفی نو چې د اوس نه پسې ولګو او په څه طریقه یې رضا کړو. څنګه چې هغه صحابي هغه مور رضا شوه، نو چې تر څو پورې نه رضا شوي نو خدای مغفرت نه کوي. نو الله وایي دی مناو که نو زه به مناو شم. نو خپل مور پلور
مور پلار خوشحالول، دویم دا چې د خپلو رشته دارانو سره کو قطع تعلق شوی، خپلې خویندې او خپلې ترورانې موږ په کور بند کړي نو چې په خپله پسې لاړ شو او په کور یې ازادي کو او معافي ترې وغواړو. د رشته دارو تعلق او کومو خلقو سره زموږ کینه ده او حسد دی او هغه هم بدي شي او یا د هغو موږ بدي شو نو د هغو نه معافي وغواړو چې روغه وکړو، چې الله را سره روغه وکړي. او که نعوذ بالله موږ د شرابو یا د ایسو اډکټ یو نو چې اراده وکړو چې دا پریدو د دې نه توبه کو نو بیا به موږ د لیلة القدر نه فایده اغستی شو. وایي چې دغه د روژې د ختمېدو نه پس چې کوم دا قسم له خلق چې دی توبه ایستلی او بیا د اختر مانځله لاړ شي نو یا الله سره د علم نه د فرشتو نه تپوس کوي چې دی څه کوي، نو فرشتې ورته وایي چې دی مونځونه کړي دي او دی روجې نیولې دي او دی اعتکافونه هم کړي دي او دی تلاوتونه هم کړي دي او اوس عیدګاه ته راغلي دي ستا نه معافي غواړي. نو الله ورته وایي چې دی ته ووایه چې قومو مغفورا لکم، زه اوس ما معاف کړي نو چې الله تعالی موږ په هغې ګروپ کې شامل کړي کومو کسانو ته چې مغفورا لکم سرټیفیکیټ میلاو شو. دی کسانو په حقیقت کې اختر دی. اختر صرف ډزو ته نه وي او اختر صرف چرګانو ته نه وي او اختر صرف ښکلو جامو ته نه وي، بلکې اختر دې ته وي چې تا ته قومو مغفورا لکم سرټیفیکیټ میلاو شي. الله دې موږ ټولو له په دې د عمل توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.